अजीजानो द अजीम इंसान बयान स्तासो पर मख के रवान दे। अजीम इंसानान यवाजे पर गरीबानों की नहीं, अजीम इंसानान पर बादशाहानों किम तिरशी। लोए बादशाह द जमाने बो अवगबद अल्लाह पनीस बांधी यो अजीम इंसान। उलमा लिखी चे यो खजा व खावंदू देर गरीबान और दागा मल्क बादशाह चो नु दागा मुताल्लक दा मशहूर हवा चे सोक वाला वर्षी और सतोफा और डाले वाला यौसी नागा वाला डेर लो इनाम वर्कई नु दे खज खपल खावन तवई चे सड़िया मुंग खुदा खुदा गरीबान तम दे बादशाह ला वर्षा कना कसे दरक आगे वर्तवे चे खजे आगा बादशाह ला खो खलक तोहफे और डाले उड़ी नु मुंग सरसदी खजे वर्तवे चे नूर सखुनिश्ता खुद पशकाल म्याश्ता बारानू नशवी दी और दा डन डेडा की दी दो बोना नु देना बदरता मंगे डकमा सर बे उतड़म और दा वाला द खपल मल्क तोहफा यास वेल्डेरा खद मंगे द डंडी दो बोना डकड़े दे और सरे वाला तड़ले दे और बादशाह चो नागा द दो म्याश तो प मजल लरे खजा और सरशवा मेड़े द कली न बारूविस्तो द खुदा पामाने वर्तवे और रुसखाते दा कोर तरालो और दसे उक और प मुसला उदरे दा और द्वारा काता नफले हो अजीजानो खुदा दी तौफीक दर की चे द्वारा काता नफल हो की पदे नियत बांधे चे खुदा जमा सहाजत ते उधर ने गवाड़ा द्वारा काता नफल हो के और ब्या खुदा ते इल्तिजा और दुआ हो के अल्लाह ताला का कार ब्या खाम खा कर नफल उकड़ मुसले वाचोला और प्योदरे दा और नफल उकड़ मौलाना रूम वही चे जन मुसल्ला बाज करदा यजनियाज जन मुसल्ला बाज करदा यजनियाज रब्बे सल्लिम विरद करदा दर निमाज खजे मुसला वाचोला तो मांझ के दुआ उकड़ा स दुआ उकड़ा रब्बे सल्लिम विरद करदा दर निमाज ए खुदाया जमा खावंद दुआ म्याश तो प मजल बांधे लरे लाड़ो खुदा सही साले में और से ब्या पडक मंगुल वापस रावला दा दुआ दो म्याश्ते के सड़े बादशाह तौर से और दरखास्त से ओकड़ो चे साहब यो सड़े रागले दे और तोहफा रावड़े बादशाह वेल रानन है बासी चिदन ने बोतलो सड़े पखैर राले जोड़े पखैर खैर शा बचिया सदे रौड़ी दी वर्तवे माँ उल जन्ना द जन्नत उब में रौड़ी बादशाह वर्तवई माशा अल्लाह सुबहान अल्लाह अला लका गिलासु न रौड़ी चिदा द जन्नत उब दा टोल द दरबार खलक उसकी
ګلاسونه راوړو اندازه وکړئ چې 2 میاشتې کې په منګي کې کومې اوبه پراته وي نو چې د هغې به بوی څنګه وي او د هغې به خوند څنګه وي. نو اول هغه ګلاس بادشاه وڅښل او الحمدلله یې وویل او بیا یې وزیرانو ته وویل چې وڅښئ. وزیرانو خیال وکړو چې د 2 میاشتو اوبه دي او چې بادشاه وڅښلې نو بیا جنیجو څه کار و چې نه به یې څښلې. نو وزیرانو هم ټولو هغه ګلاس وڅښلو چې ویې څښلو نو اوس بادشاه دې سړي ته وایي اسې دا ټکی یاد لرئ چې دا عظیم انسانیت دا څومره اوچت شي. بادشاہ ته ګوره او د څښا اوبو په عوض کې دې سړي سره خبرو ته ورته وایي وسړیه دا تا خو دومره لوی عظیمه تحفه راوړې وه چې په خدای قسم که ما سره د دې قیمت شته چې زه یې تاله درکړم. خو زه د دې په بدل کې به یو حقیر غوندې شی زم درکړم. حکم یې وکړ چې دا سړی خزانې ته بوځئ او دا منګی ورته د سرو زرو ډک کړي او بیا یې د دریای دجله په دې غاړه باندې دا سړی تیر کړي. دا ورته وښایئ چې دلته اوبه وګوره دریابونه بیږي، دلته قیمت ستا د اوبو نه و، دلته قیمت ستا د دې اخلاص. عزیزانو دا واقعیا شارحینو د حدیث د یو روایت په ضمن کې لیکلی. روایت دا دی چې په قیامت کې به الله چې چا ناراضي شي نو داغه ګناهونه بم په نیکۍ بدل. نو شارحین د حدیث چې دی هغه په دې کې متردد دي چې ګناه په نیکۍ څنګه بدلی. دا شی عقل نه بار دی. نو که تاسو خیال وکئ دین د عقل شی خو نه دی. دین خو هغه شی دی چې چرته د انساني عقل خاتمه وشي هلته د دین ابتدائی. نو شارحین د حدیث وایي چې عقل دا تقاضا نه کوي چې ګناه به په نیکۍ څنګه بدلی. نو شارحینو دا واقعه لیکلې ده چې تاسو وګورئ د دنیا بادشاہ چې وغواړي نو هغه څښا اوبه په سرو زرو بدلی. نو قیامت کې چې الله وغواړي نو هغه ګناه په نیکۍ نشي بدلولی. نو زما عزیزانو په بادشاہانو کې دومره عظیم بادشاہان تیر شوي دي چې عقل ورته حیران. او دا ټول سبق چې و پیغمبري سبق و. هر یو بادشاہ د پیغمبر د شان او داغه د تعلیماتو نه به خبر و. نو د الله مهرباني به چې وشوه نو هغه رنګ به پې وختو او داغه خصلت او خوی چې دی هغه به هم داسې شو. لکه تاسو وګورئ د موسی علیہ السلام زمانہ ده او یو سړی دی هغه ګډې سړی. اوس خیال دا کړی دی چې ګډې خو سره خو دې سره سره خدای هم یاداوه. نو لګیا دی چې یا الله ته به چرته
ستړی به چې لږه چاپی درته وکړو. یا الله ته به چرته زما د دې ګډو د چیلو ډېر مزیدار پی دي چې دا در باندې وسکم. یا الله ته به چرته جامې به دي خیرني چې درته ووینځم. دا یې وظیفه ده. اوس عزیزانو په ظاهر که تاسو وګورئ دا هر یو لفظ چې دی دا د کفر دی. کستا دا عقیده چې الله ستا چاپای ته محتاج دی نو کافر بش. کستا دا عقیده چې الله ستا د ګډو د چیلو پایو ته محتاج دی نو کافر بش. کستا دا عقیده چې الله ستا جامو وینځلو ته محتاج دی نو کافر بش. دا الفاظ وګورئ په ظاهر ټول د کفر او شپون لګیا دی دغه وظیفه. موسی علیہ السلام پر راپیښ هغه ورته وی چې دا څه هغه وی صاحب زه وظیفه کوم خدای یادوم. هغه ورته ظالم تا څنګه خدای یاد دا خود کفر الفاظ. الله دې کدا عقیده رااله چې الله زما دې شي ته محتاج دی نو پټکی به کافر. ټول کائنات خدای ته محتاج دی او خدای چا ته محتاج دی. نو دا خود کفر الفاظ دی. اشپون ورته وی چې موسی کدا د کفر الفاظ دي نو زما خوش پېته کاله وشو چې زه دا وظیفه کوم. موسی علیہ السلام ورته فرمایل چې شپېته کاله وشو چې بیړه دې غر کړه. هغه ګډې او چیلې په ځای پرې خو ولاړو نسکور په یو کنده کې پروت دی او جاړي چې خدای اوس زه څه خبرې مچ ته څنګه خدای او څنګه یادېدل غواړي ما ته څه پته. لکه زمونږ دا زمانہ اوس وګورئ د سپینګیرو بوډاګانو نه تپوسو کوي چې کاکا تاسو خدای څو منئ نو دا خو به وایي چې یوې منئ. لیکن تا سره د خدای په یووالي څه دلیل شته؟ ته خدای ولې یو منې؟ دلیل لرې؟ ما به وایي نه. نو دا یاد لره چې خدای څوک یو مني او دلیل ور سره نه دا ایمان ناقص دی. دا ایمان کامل نه دی. الله چې یو منی نو داغه د یووالي دلایل بزده کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د خدای پیغمبر منی نو داغه د پیغمبرای باندې دلایل بزده کوي چې داغه د پیغمبرای دلیل څه دی. نو که خدای یو منی او دلیل در سره نه دا ایمان ناقص دی. که پیغمبر یو منی او خاتم النبیین منی او دلیل در سره نه دا ایمان ناقص دی. تاسو خیال را لکه هغه ورځ د قادیانانو یو کتاب ما ته چارا باغی کې حواله ورکړي دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم لا نبی بعدی حدیث چه ده دا حدیث غلط ته پیغمبر دا نه دی ویلی چې ما نرستو ببل پیغمبر ناراض او اواله ورکړی دا په تفسیر در منصور باندې تفسیر در منصور صف فلان دالی کتاب ما تدلته یو سړی را
ما هغه حواله چې وا په تفسیر در منصور کې وکړه نو حیران شو چې دا روایت د حضرت عائشہ دی چې تفسیر در منصور نقل کړي الته بیان څه شه دی او مرزایانو ته جوړ کړي څه شي نو ماوي چې دا ظلم په دې ملک دا د حکومت ته چې په اسلامی مملکت کې قادیانی غوندي کافر او مرتد ته د پمفلټ شای کولو څنګه اجازه ورکړل شي سره د دې چې ستاد ملک صدر چي دی کتا سوداغه تقریر اوریدلې الصلاۃ والسلام علیک یا علی خاتم النبیین وای کنه وای تم داغه تقریر اوریدلې الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی خاتم النبیین نو تا خدای په دغه کاغوستر ګړون کته چې خاتم النبیین و خاتم النبیین باندې سپی اختدی او چکونه لګئی او ته د ملک سربراه او د ملک بادشاہ ته دوی ته لگام نشي اچول اوس کومګ داغي خلاف څوایو په مونږ پابندی لګي یا مونږ جلسه بنديږي یا زمونږ جلوس بنديږي چې تاسو امنه عامه د خاطره جیلونو تلار شي ځکه چې قادیانی ته سوای ما او د قادیانی داغه باطل مذهب د تشهیر د پاره ملک عام اجازت ورکړي نو هغه کتاب ما سره پروت ته داغه ټوله حواله زګورم او هغه نه بعد به بیا سره ګور خدای یو مې وکړه تفسیر در منصور باندې چالت دې څه شي او دې د ذلیل بچو لیکلی اخو صفا الفاظ دی انا خاتم النبیین لا نبی بعدی ولا رسول بعدی ز خاتم النبیین ما نرستو ببل نبی هم نرازی او ما نرستو ببل رسول هم نرازی نو زما عزیزانو ختم نبوت عقیده د مسلمان په فرایضو کې ده دا به د مسلمان ایمانی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خاتم النبیین ده د نرستو ببل پیغمبر نرازی نو موسی علیہ الصلوۃ والسلام اغه شپون جاری چې خدایا زو څه خبره چې ته څنګه خدای او څنګه یادول غواړي عزیزانو خپنه شي تاسو تجربه وکئ مون نور مذهب خو پرېږدا زمونږ دا کلمې د عام خلقو نه اورېدل شروع کړي ټول خلک کلمې غلطي وایي ټول غلط لا اله الا الله وای دغه زده کوي خالی د جمعې په مونږ کار نه کیږي بجلیګر مولا پسې والله کم دا اخلاص کی بجلیګر مولا ځان لا بچرته خدای په قهر اختی زولنې به په خپو کې پرتی وی او خدای خبر چې کم دوزخ ته به راکاږي ته پوه شئ دغه زده کوي لا اله الا الله ګونګون مکه ما خوانه اورېده لا الہ نشته د معبود برحق وای لا الہ نشته د معبود برحق الا الله سوا د خدای لا مانا ایچ نشتا ایچ
او کشتنو څوک دی الا الله. علماء متکلمینو کې یو ډله ده چې هغه د هیڅ شي په وجود قائل نه ده، لا موجود، هیڅ شی نشته. هلکه دا تاسو چې وایي مونږ هیڅ شی، علماء راټینګ کړي دي چې دا موجودات کائنات وغیرہ وغیرہ دا څه وایي. هغې ورته وایي چې کم شی به چې شبا نشت کېږي، سبا به چې کم شی نشت کېږي، د هغې نن تصور د نشت جایز دی. سبا به چې کم شی نه نو که ته نن ووایې چې نشته نو دا جایز دی. موتو پیغمبر فرمایلی دی موتو قبل ان تموتو، مړه شئ په خوا د مرګ نه، چې لا مړ نه نو ځان مړ تصور کړه. نو چې په ژوند ځان مړ تصور کې نو مړ اغلا کوي، هاجی مړ زنا کوي، مړ شراب سکي، مړ کم گناہ کوي. نو چې ته ځان مړ تصور کې نو هیڅ به نه کې چې زه مړ یو خو هغه مړ دی. لکه یو ملا تقریر کولو چې د مړو په شپه سو کالوا پخا کې د ثواب دی، کیر پوخ کې دا ثواب دی، پلانې پوخ چرګ کچالول خو نو نیغ به جنت ته. ا د ملا ښځې اورېدلي دي، هغې خیال کړی دی چې زه ولې جنت ته نه ځم، چرګ یې حلال کړی. چا ملا کور ته تللی دی، ویل چې دا چرګ کوم ځای و؟ ویل خو تال ته مانځه کې ویل چې چرګ چا حلال کو نیغ به جنت ته ځي، نو ما هم دا چرګ راونیو چې زه جنت ته لاړ شم. ستا ویلې خدای کور وران که دا خو زه خلکو ته ویم، ځان له خو نه ویم. ولې د چرګ 100 روپو چرګ دی حلال، زه مړ یم. ویل سړیه په آرام کښېنه، مسله دې کړې وه. ویل مړ یم، خلق راله مړ دی، ملا مړ دی، ملا مړ دی، ملا مړ دی. مړه ویلم بولو په کپنې کو. ښځې ورته ویل پاسه بیخ دي وزه خښولو له دې وړي. ویل زه مړ یم، چرګ دی ولې حلال مړ یم مړ. وی جنازه دې روانوي، مړه وړی دی دیرېله چې لحد کې ورکوز کړی دی. ښځې ویل ودرېږئ مال یې څه وصیت کړی، ورکوزه شوې ده. ویل خښتې در پسې لګئ بیختي وزه بندی دی. ویل مړ یم مړ ا چرګ. ویل ښه ودرېږه نو پاس چې را ټوپ کړی دی، آواز یې کړی دی. ویل خلکه واورئ ملا مړ شو، راځئ مال تعالی دی، راځئ. مړی کپن په سر نیغ د لحد نه را ټوپ کو. ویل د چاپلار خو بیا تعالی کی. نو یو وروره هغه کار دی چې مونږ چرګ پسې مړه شو. یو موتو قبل ان تموتو د پیغمبر فرمان لاندې ځان مړ تصور کی. نو چې ځان مړ تصور کی نو ټول ګناهونه به درنه سلب شي، د ګناه اراده به دې ختمه شي بلکل چې زه مړ یم. ارې ګناه ته چې ورځې نو ته به وایې چې زه خو مړ یم، مړ خو دا ګناه نه. لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو سړی راغی، وی صاحب ما ته داسې یو ټکی وښایه چې زه په هغې عمل وکړم او په جنت ته لاړ شم. ارې ګناه نه نشم منې کېدی، خو یو ټکی راته وښایه. ویل بچیه دروغ مه وایه، دروغ مه وایه. ویل بس چې غلا پسې تلی دی، خیال یې کړی دی چې که د پیغمبر مجلس ته لاړې هغه ته خو خدای هر څه ښیي، او راته ووایي چې تا خو غلا کړې ده، نو خلق به وایي چې هوی دا خو غل دی.
او کوم چې نه مې دا کړی نو د دروغو نه مې توبه ویسته ده دروغجن بش غلای پرېخې زنا پسې تلې ده التدا تصور ورغلې چې که پیغمبر تاسو کو چې تا خو زنا کړی دا کوم چې نه مې دا کړی الته مې دروغ نه توبه ویسته ده او کوم چې کړی دا نو خلق به وایي چې دا خو زناکار ټول ګناهونه په دې یو توبه پرېخو زما په خبره پوهېږئ زمونږ توبې چې دي عزیزانو هغه وایي په خوله لیلا په زړه کې ټک د پاسه برګ په خوله لیلا په زړه کې ټک د پاسه برګ په خوله خندا په زړه بېایمانه مسلمانه وایي او سر د سانډا سرمن د میخې د ورځې شیخې د شپې خورې پردي مالي تسبیح هم لاس نیکمی بزرگمی او چې پردې مال پی پیښ شي الله دې امان راکړي عزیزانو پردې مال دا وور یو پیسہ دې چې پردې په گردن پاتې شو یو پیسہ په قیامت کې به الله وایي چې ټول ګناہونه دې معاف دي جنت تزا خود دې سړی یو پیسہ در باندې و اور کنو بیا ځه دې به منډه کې چې با سره خو پیسې ډېرې وي نو هغه پیسہ به د جهنم په بیخ کې ورته ښکاره شي تفسیر ابن کثیر لیکلی دی چې دې به ورپسې ورټوپ کی آ پیسہ به راوالی چې پاس راځي نو آ پیسہ به بیا وروغورځي او یا زرا کاله به دغسې غوپې په جهنم کې په یو پیسہ پس یو لیشت ځمکه دی چې پردی لاندې کړې وه یو لیشت ځمکه دا وواړه طبقه ځمکه به دې په غاړه کې وي او خدای ته به پیش دا وواړه طبقه ځمکه به زولنه وي او ستا غاړه کې به پرته وي او ته به خدای ته پیش یو لیشت پرون میں په یو قبر تقریر کولو ما وی خبره واوري دا ټول غوړ زیړ ولاړی د مولا خبره خو درته د اوخ پوسکای ښکاری بابا د آمد او بابا درف او یو ټکی ومنه یو چې یو بزرگ د بل بزرگ په قبر تیرېده ورته وی سال دی هغه لاندې نه ورته आवाज وکړو چې پاس نه څه د حال پوښتنې کوي چې لاندې راشي نو درته پته به ولګي نو لاندې تله خو د هر چا یقیني دي نو چې ورشي هر شی به په خپلو سترګو وګوري بیا به لاسونه مروړې او خدای ته به التجا کوي چې یا الله واپس مې ولېږه چې ته څه ویا به کوم الله به وایي د خدای یوه وعده وه او رښتیا وه دنیا کې درته پیغمبران او کتابونه را لېږلي وو او هر څه نه پوه وې اوس یې سم نه کړي نو زما عزیزانو عرض داو چې سوچ وکړئ مونږ د هلاکت او د تباہی په پلیټ فارم ولاړ د تباہی طرف ته روان یو د ترقۍ طرف ته نه یو روان دا د پاکستان حکومتونه پشکرو غل خوري چې ملک په تړقۍ روان دی ملک په تړقۍ روان دی ملک ستا په تړقۍ ملک ستا د هلاکت او د تباہی په پلیټ فارم ولاړ هره ورځ هغه غشي ستاسو په سینو ننوځي چې تاسو سره د هغې علاج نه غش ستا ملک په ترقۍ روان دی تاسو وګورئ د بجلی په دې بیلونو کې یو فیول ټیکس لګېدلی فیول ټیکس په هر بل کې 100 200 تا به بجلی نه خرچ کلی وای بدا فیول ټیکس دی ستا د ملک پیداوار دی بجلی ستا د ملک او پاغي کې د دوی چې څه خوخه هغه در باندې لګي انکم ټیکس وګورئ انسپکټران په دکانونو باندې ګرځي ستا سمره انکم دی دکان سمره کوي دا سمره د ورځې ګټي
स्कूल کې دې څوک سبق وي او پلانې څه چل کې و کړه دې خی او کبدي د انکم ټیکس چټای چې در پسې راشي التبزی کده نور کې حوالات او جیل کې بدی اچي دا عذابونه دي چې پتا سو نازل د خوار او د غریب یو کور یو جونګړه بې 1200 روپے ټیکس به پیو لګي جڑا چاته کې او بیا دنیا کې دولت او سرسترګه چې نو خوار شي تاسو جڑا سو کو تاسو دا شیخان میخان چې دفترو ته نږدې ورشي دا سه منډم درکیدل جزا شیخ صاحب جنی اس پولیس تا आवाज کوم چودي منډه وې نلته یو غریب دې 100 روپے بل په دې بجلی راغی یو باټای دا 100 روپے بل ورغه چې یو باټای دا ول بل داخل کنو بیا جګړه کوا تاسو خدای هلاک کچ هلاک شي په دې دفترو کې ناس تو تاسو هلاک شي چې سړی بچي درته نخکاری هغه سره خبره په سم خپل نه کوي خبره اوریم نه دا ملک د دوی د پلار او د نیکه دی د دې شاهانو د غټانو د نوابانو د پلار دی چاته چې سپیشل جنریټرې لګېدلې دي هاوس رینټ وګوره هاوس رینټ په خپل کور کې به اوسېږي او کرای بدل حکومت درکوي دا وزیرانو ګوره اوسېږي په خپلو کورونو کې او 15,000 او 10,000 روپۍ میاشت د حکومت نه د خپل کور کرای دی علي په دې پوهېږئ خدایم خوار نه کا پوهېږئ په خبره هاوس رینټ زه وزیرم ملک ټیپر کوم ملک مې ټیپر کړو ځکه چې زه منسټر یم او کوسېږم خپل کور کې او 10,000 روپۍ کوي زه اوسېږم خپل کور کې او د خپل کور کوي حکومت له ورکوم وزیر اوسېږي خپل کور کې الټا کوي د حکومت نه دا داسې په خبر ګړوند حکومت دی او په خبر ګړوند قوم دی دا پټه پړوند قوم چې دی دا اوس هم دې خلکو پسې منډې وایي او ټوکرای ټوکرای ورته کېږي دا نه وایي چې تاسو خدای هلاک که زما یو جونګړه دا پلار راته پرېښې د خټو کوټه په هغې ولې ټیکس ولګې ما یو دکان دی پکې مې د 500 روپو کریانه اچولې ده بچوله پکې روټۍ نشم پیدا کولی زه تاله ټیکس څنګه درکړم ته وایې ملک بغیر ټیکس نه چلیږي ملک او نه چلېدو ما نه دا ګیره کله کوي د شاهانو خرچ کم کوي نن ستا د کرکټ په میچ باندې کروڑونه روپے خرچ دی د ملک دی که نه دی ډېر ښه ډېر ښه تاسو غریبان هم په کور کې ټلویزیون ساتلی ټوله ورځ کرکټ میچ ته ناست دي ساتلی هم دي که نه ووایې د غریبان دا خواران دا خړمخي نه د سوټمارې زامن دویم رنگین ټي وي په کور کې ساتلی دی ټوله ورځ کرکټ میچ ته ناست دا زمونږ بچي وګوره حرامیان د حرامو د نطفې پیدا دومره ریډوګان هم ورته اغستي کوم ماشوم چې ګورې غوږ ته یې نیولې داسې کوي که نه کوي کوم یو د ډم زوی چې ګورې غوږ ته به یې ریډو نیولې څه چل دی هلکه د سوټۍ زویه کرکټ میچ اورم تاسو خدای هلاک کرکټ میچ اورېدل په دې پاکستان کې ډېر ضروري دي کرکټ میچ اورېدل ورشه په شیباغ کې چې کوم سټیډیم جوړ شو کرکټ میچ د پاره 100 کروڑ روپے پہ لگېدلي چاته پته ده یو ارب روپے پہ ولګېدي یو ارب روپے په کرکټ میچ ورشه ډیفنس کالونه سره چې کم
سټیډیم جوړیږي د شاهانو د خزو ګډېدو د پاره پاغه بګیو 1.5 کروڑ روپے لګي ستا خزل دی په میچونو لا او ګډېدو لا سټیډیمونه جوړیږي او ما د روټۍ ګټلو ته نه پرې دی دا ستاسو ملک دی دا غ ملک دی چې سبب بیا دا ذلیل قوم چې دی دغه نن چې بر سر اقتدار دی سبب بیا دی لوټ ورکوي او دوی به بیا کامیاب وي کوي به کنه تاسو به وګورئ ته لګي ته ورشه چې ځان ته سوي هغه ورته زقتان عزیزانو نو امید يم د دې ملک نه چې دا ملک بم چرته د سړی ځامن کی زمونږ اولاد تباش بچی تبا کیږي ورشستا په دې ملک یو ګورا د دنیا اتلس لک روپے استاد صدر په یو ټي وي سټیشن لګي منصوبه د 1 کروڑ دا 1 کروڑ روپے به ټي وي سټیشن باندې لګي د پاکستان ته د سټیډیمونو جوړولو ډېر ضرورت دی د پاکستان ته د ټي وي سټیشنو جوړولو ډېر ضرورت دی د پاکستان ته ستا په غرونو کې بوسټرو لګولو باندې ډېر ضرورت دی او کده پاکستان کې غریبو ته د روټۍ ضرورت سرکاری طبقه وګوره هغه بیړه تباہ دا ستا سرکاری خلق چې نن رشوتونه علي دا ګرموي ما د کلرک 900 روپے تنخواه ده 900 دا چې 9 سره 9 پیدا نه کی په میاش کې دا مور خټی کوي چرته د بچو له روټۍ پیدا کوي پولیس بیان پولیس مونږ ټول وایو پولیس خراب ته 1 کروڑ زر خراب ته ځه بم په ځای جیب لټای په دې چوکونو کې ولاړ دي بم نه لټای جیب لټای خو تاسو په ایمان وای چې د پولیس د سپایي 200 تنخواه او 24 घंटे د تاڼې نوکر دے اسی د انصاف خبره کوم او شرط انصاف نه باشد کې تو فرمان نه بول دے چې 24 घंटे ټوپک پوګه په دې سره کو ګرځي او 100 سره 800 نور پیدا نه کی دے به خزه چرتا ټاټکی لراو باسي ټاټکې به پیچلې روټای به پیدا کوي وای دا بس نو زما عزیزانو زمونږ ملک بیړه تباہ ده کتا سوای مولیانو مساخسته شروع کړي نو مولا اوسو مولا هما تاسو ته ویلی چې اسړی ماته کشمیر ته تله مال نه يم تله ول ته څنګه مولای چې کشمیر ته نه تله مال ته تله ول نظم نه يم تله نو مال د دوس قوم امام چرته غیرتی کې دیش و چې څنګه ته داسې زم بیختی وزته نه تله به غیرت زم به غیرت نیم تله نو چې څنګه ته مردار خورې داسې ز بچ پاتې کې دیش چې اوس وزیر صاحب جمعات لراشي او مولا صاحب دا 50000 روپے شکرانه میرا لګلې دا راوړې مې دا قبولې کزم قبول نه ومه پیړې د جنت تلاړه بیړې دی غرکش زکه چې زم تاوګه ساتلم کنه پدې جمعات کې ناس تم پېمان وای زما د جامع تپوس دکړې ها یاره وای پېمان چې د مولا خختک سورې د بده ورځ او په سجده پریوزي ورته ښکار او ورته وګورې نو یو به ولا پرتګ راوړی چې وای چې دا به وای چې مولا صاحب شرمېدلی یا لغوندې دا څه به وکړي خدایم دیخ پاغه خاص سرمنو باسا د ګډوري عام یو سیبل جمعات له ورکې ځکه چې دی مولا مالا د استنجا لوټې نه ورا کړی چې ورغلی نو ټول کال مولا ستا سرسایه او سرمنې تناسته نو چاغله 50000 روپے راځي خدای پراسته چې هغه د وزیر هغه ومه پیړم جنتی کی
ځکه چې زم تاوګه ساتل. بیا وګورئ په دې خبيث ملک ټول ورځ د مولا چڼې ګرځي په کوڅو کې وظیفه لیا او ایماندار هغه ستا څخه او مرداري ټوکړې او پیشو جوټه کړې ترکاری هغه راوړي نو د مولا د جمعات خوراک. نو زم په دې مردارو د بدې ورځې عادت شم کړ کدا څه نه د بدې ورځ مولا په مصلا ولاړی ټوخي اول دا جمعات دازه چې پکې ناز د امام پستر ګړون دی په دې مصلا کله ولاړی الحمدلله ټول سلام وګرځي کېړایونی سیو دا چاونه وی جالکا پیجی صاحب ټوخیږي او بوتل شربت درته راوړ په دې جمعات نام کوفه دا دا خدای چې زمونږ د دوايانو دکان دی او ستاسو د جمعې د ورځې چنده چی قسم په خدای دی چې په دې د حافظانو دوايانې او دی لوړه او چینی پیالي او تسمار خانی چې زمونږ وګوري او خبرې مو ګوري نو ریل گاډي بیا را نه کوي په بجلیګر کې زه امام ومنو تو خیدم نو یو ورځ ټوخېدم بله ورځ په درېیمه ورځ د دې لنډۍ او ما تل څه ټوخ ټوخ کې چېرته علاج نه کوې مال پیسې را سره نشته چې شربت واړه ما تل نو بیا مه ودرېږه په مصله خو چې ور بیا مه ودرېږه د دې مرۍ نه مې ونیو چې ومې نیو یو څو جقه مې ورکړو د جومات د کړکۍ نه مې بار وغورځو او ورپسې مې ور ټوپ کړو په دا خېټه مې یو څو ټوپه ورته مال دیل د ایمان نشته چې دا 2 روپۍ والا چرته ټوخي ګولای پیوال په مصله ما ودرېږه بیا ټوخي تاسو داسې خدای پیژندلی د خدای د کور څوکیدار درته سپک ښکاري خدای سپک او ورک کړی د خدای د کور جاروکخ درته سپک ښکاري خدای سپک او ورک کړی د ښځو د جواب پاتې نشوي د ښځو د جواب دی که زمونږ ښځې وایي زه صدر روډ لازمه وایي په چې ها ها زه به در پسې رسته نه جارو یم که د غریبانو ښځې وایي زه په ابو میا صاحب لازم خپو کې مې باد دي دا شیخونه ورته څه ویلی شي سمه ده که وایي شیخ بابر بابا لازم هلته مالګه څټمه پړه مې تیاره راځي که وایي هلته دیوانه بابا لازمه غیب علم دي را باندې په مونږ غیب علم هم ډېري زمونږ په دې ښځو غیب علم ناست کمی غریبی خزی چې چکر لړو شي غیب علم پکې تت ورته کولی شي د خدای کور له سپک ګورئ سپک او ورک شوئ ذلیل او رسوا شئ د چا د جواب نه یې زاړه ګیدړان درنه جوړ دي سوړې پناه کوئ سترګې نشي راښکاره کړه او نور به ذلیلېږئ نور به خوارېږئ نور به رسوا کېږئ تاسو به د ځان تماشې وکئ قسم په خدای دی هغه آفت به در باندې راځي هغه آفت چې د نوح علیه السلام غوندې به ستاسو لاشونه پړسېدلي پراته یو کارغان به غوښي داسې عذاب به در باندې راځي د امریکې صدر ریګن نامه ده د ریګن خزه خدای راونی و د سینې کینسر شو کینسر پیژنئ ناسور شو د ریګن اعلی طاقت نن په ملک او دنیا کې سینه ته غوسه کړه او ریګن د خپل خزه سینه بچ نه کړی نو تا چې خدای راونی سي تا به څنګه بچ تا به امریکا بچ کړي امریکا خو ستا مرګره دا ورځ بیرته در باندې روس بمباری کوي او د ورځې درنه 50 پیتم رکای هغه دله چې تا ته رارسي ستا به بیړي تبای نو زما عزیزانو په دې کائنات کې بل څوک نشته سوا د خدای او خدای چې د چاوي نو دا غار څوک والله العظیم چې ته عظیم انسان شوې ته په کور کې پروته په کور کې او په سړو کې بدر نه مګي یری
حضرت عمر د شپې گشت کولو په خپل خار کې یو کور کې د مور او لور جګړه وه مور وی بچیا لا په دې پایو کې لګي او بو اچوا کم دي سبب پیسې کمی شي لور ورته مور امیر المؤمنین اعلان کړی دی چې کچا پایو کې او بو اچول نو سزا به ورکو پایو کې او بو نن استعمال کې وګوره د پایو کې او بو وګوره ګجران پکې بیلې واچي چا ګجرانو نه سوکوالیا پکې بیلې واچي دکاندار ته چرایشیا پکې بیلې واچي ستاده ذلیل قوم سره خخت وړکړي دی او د کورکمان په نرخه خرڅ کړي د کورکمان قسم په خدای دی چې ستاده قوم د سپو غوخه د ګډورو په نرخ خرڅ کړي زمون په دې کلی کې یو قصاب دی د مردار اسب غوخه په دې قوم خرڅ کړي او خورونی د مردار اسب شل کاله وشو چې دا مې لیدلی داغه چې زه د لوږې مړ کېږم داغه قصاب نه غوښه نه اوس هم چې په لاره ځم او لاس راکړي بیا زر لاس په صابونو وینځم چې دې ظالم بیا څه چل وي داغه ذلیل قوم دا مونږه خو د بدې ورځې ښیو د بدې ورځې خمه نشته وسم نشته زورم نشته پچام لاس نه بریږي کني مونږ پرانا ورځې د بل غوښې او تیکو خړو والای شیطانت زمون کور کله دی دو جنگول زمون کور کله دی فتنه زمون کور کله دی د دې قوم انجام بخکی یا دا قوم به چرته خشي مونږ مالت کې نن یو سړی د وسی سنت دی د خدای خوار او غریب اوریجه پخ کړی دی او صاحب کورمی دی او دا دغه لګولې دی دا غیر چا پیر ها کې ناتونا مالے کیوں وہ سنت کرے بدے خانہ دے خراب ویل ارمان کٹنا ارمان نا زمونږ د مالت خلق بیګا لګیاو یو ماته نه دی ویلی نه بر اعظم بل وی ماته نه دی ویلی مالداغي غریب کور روان شو او دوی لا پکټه پر خانی نو خدای ته وګوره یو د خدای قوم خدای ته وګوره ویښ شي عقل کوي د خدای اوګل مزدوری کې لګیا ہے د خدای په قهر اخته ہے 4-5,000 روپۍ دی ولې ولګولې بیاړه دی هندوستړی خدای ناراض دا چې دا اوریجه څوک الکه تاسو خو هم دا اوریجه مریجه په خلکو خورونی کړه په ایمان وای چې دا ویلي چې خدای در سره ډیر ښه ویلي خدای ته وګوره کول په واده کې د 100 کسانو نه زیات کسانو ته د ولیمه دعوت ورکول خلاف سنت دی دعوت بم داسې ورکې چې څومره ستاده وسی بس کې به نه او بخوریو لکه حضرت علی د قجورو د اوربشو د روټای دعوت ورکړ نن تارا شو ګورا یو کارت باندې شل او 13 روپے خرچ راغلی د کم قوم لوفری او عیاشی چې دې حد ته ورسی قوم به خورز ګور خوار غریب په 50 روپے کارت بچا زما د زوی واده یو سړی ته مې دوست مې مال ویل جی کارت ماډ نشته مال نه ویل نو به کارت څنګه د مال دا زما خپل کارت نه خراب ده کراله نو د سړی زوی بنئ چرانش ویل ولی مال کراله نو خپې بدر باندې ماتې کړ چې د کاغذ نه زما خپل ته تسپک ګور دا څه خلق دا بنی آدم او مال ما په عمر کې د چا د واده روټای خوړلې ده ویل نه مال په ما دې د پلار حق دی ضرور که خوار شي ما ته چاړو د واده ونه
مړی لمه چرانه شي ستاسو مړی دی خدای کتا سراله یو زمړو ما والله کمی خدای هم بخ مړی څکه چې مړ شي دا رب کار دی خلاص یو سادرګه ته تاو کو کوته ولا وکناو سپردم بتو مایه خشرا سپردم بتو مایه خشرا تو دانی حساب کم و بیشرا اللہ خدای پوئے گا و کاری پوئے گا تراشی پتا چاو کرانشی پتا نن ودونا سنتونا مړی ټول رسم و رواج او د خدای په عظیم قهر دا قوم واده لس ورځونه مخکې به جنډیان انتظامونه پلانی ډینګړي دی او خزه او نر به په ویرا قرآن او سنت هم پرېخو خدای پرېښي قرآن او سنت ته د سپک کتري خدای سپک او رک د پیغمبر د لور غوندې نکاح چې او نه تړې د لور خدای به د سپک او رک تاسو خیال راغی نو عرض مې دا دین مونږ پرېښی دی ځکه خدای مونږ پرېښي عشق کې برکت نشته روټۍ کې برکت نشته ناسته کې نشته ملاسته کې نشته ګرځېدو کې نشته خوراک کې نشته د خولې خوند د دنیا خراب شو پخوا به د مسرو پیتی چې خوړه د چرګان ته قربان شه اوس چرګان خوري والله که د دال عمره مزه چاله ورکوي خوند د ملک او هغه ذایقه د ملک چې دا د بېدینۍ په وجې د ملک نه والو څه د ظالم حکومتونو د لاسه هغه ورځ یو انګریز ما نه تپوس وکړ وې زه لندن نه راغلی ما تا نه انټرویو علم مالوایا ویل نن نه 10 کاله مخکې 13 کاله مخکې پاکستان کې اسلام ډیرو که اوس ډیر مال 13 کاله مخکې په پاکستان کې اسلام پړه کې مو په خوله کې مو اوس په پاکستان کې اسلام په خوله کې ډیر دی او پړه کې نشتا نو داغه د رسول الله د زمانه منافقان دي چې پیغمبر ته براله او بیامنا بالله وبالیوم الاخر وما هم بمؤمنین نو مالوس په خوله ډیر دی او پړه کې نشتا په خوا مال په خوله دومره نه او پړه کې ډیر اوس په خوله ډیر دی د ضیا په حکومت کې خو ته وګوره خلقو دمیم چغې وي اسلام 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 په ټي وي کې دا ډمې چې دا خبرونه وایي اسلام ایسا ہے اسلام ایسا ہے نظریہ اسلام نجریہ اسلام نجریہ اسلام په ټلویزیون کې مو ګوره دا ټلویزیون ما سره نشته زیار وخت کته نشم چې چرته پیښ شم نو ګورم ورته نو دغه لشمکه چې دا دا په ټي وي کې لګیا دا اسلام دی الو پټي ور په سر کړی الو پټو ته وګوره بیا هغه دې کې سال جوړ کړی نه خدای بنیاد بس دا زمونږ ملک شو که اسلام وې په ملک نو خزه ته بدا اجازت وې چې هغه په ټي وي یا په ریډیو باندې خبرونه ویلې وې د خزه خو چې څنګه ځان عورت ته او پټای به دا سه د خزه आवाज هم عورت ته پردې سړې به نه و आवाज اسلام داده چې خزبا په کور کې په زور زور نه ګرځي چې د پانو आवाज هم دیوال نه خوا پر دې سړې وانه دستا د ملک اسلام دی